شروع کوم په نام د ډیر لوی ذات الله پاک چې بخون کې او مهربانه دی. د نن پورا سل کاله گاوو چې کله زمنګ په دې خاوره په دې ټول وطن په دې ټول بر صغیر باندې د انګریز جابر حکومت او زمنګ د پښتنو مشران په خپل منځي قبایلی جنگونو کې د رواجی مولیانو د خانانو نوابانو په ولکه کې او خپل دښمنو کې مو نو په دغه وخت کې دوت مانزو نه یو خان را پاسېدو چې ځان یې ملنګ کړو د پښتنو کوڅو ته او په سن 1921 کې انجمن اصلاح افاغ نه یو تنظیم بوت مانزو کې جوړ کړ او اسلامیه آزاد اسلامیه سکول لومبنی بنیاد پر کې خود ځکه چې بچا خان بابا ته دا پته و چې زما کام به اله آزادی کی زما کام به اله پوهېږي چې دی د دنیاوي تعلیم نه خبر شي. تعلیم نه و په هغه وخت کې. نو لومبنی سکول یې کولاو کړ او دومره لوی سړی و چې سکول یې کولاو کړ. نو خپل زوی خان عبدالغنی خان هغه وخت کې په څلورم جومات کې په انټرنیشنل پبلک سکول پېښور کې سبق وی. هغه د څلورم جومات نه راپاسو دغه سکول ته راوست او خپل دویم زوی خان عبدالولی خان چې هغه وخت کې ایله تقریبا سد 50 کالو نو هغه هم راوست او په دغه سکول لومبنی طالب علم دغه سکول خان عبدالولی خان شو. او دې کې دغه سکولونو کې دا نه چې هغه کې بیا انګلیش الجبرا جیومیټری حساب ریاضی دا به هم خپل خور سره به د درزی توب او د ترکان توب او د جولاګرې دا تعلیم هم پکې کوزه کې نن چې کوم دینو زمونږه ټیکنیکل کالجونه او اوکیشنل کالجونه نن خلک جوړي او بچا خان بابا د پښتنو لپاره د تعلیم او د هنر او د کسب په هغه وخت کې نو انجمن اصلاح افغانه دا د دې باندې تفصیل چې دی د خان عبدالولی خان په کتاب کې باچا خان او خدای خدمتګاری په صفحه نمبر 60 باندې که تاسو کتاب ګوري کتی شي خو انجمن اصلاح افغانه د پښتنو د ولسی او سیاسي پاسون او خدای خدمتګار تحریک د بنیاد ګټه چې ده دا انجمن اصلاح افغانه ده چې بیا په دې صوبه کې بلا سکولونه جوړ شو آزاد سکولونه او باچا خان بابا یې 1900 په دې جرم کې په 1921 کې او درې کاله چې کوم دینه با مشقت کې دوه دا ورته چې پښتنو ته ولې تعلیم ورکړي او چې تاسو پښتانه زلمی او پیغلې د دینه خبر شي چې ستاسو مشرانو د نن سل کاله مخکې ستاسو د ترقۍ ستاسو د آبادۍ او ستاسو د سوکالۍ لپاره کوششونه کړي دي او د بده مرغه دا زموږ د تعلیمي نصاب کې نشته چې تاسو ته خبر شي. نو ما او زما همکار او زما ملګری همزوی موږ د یوټیوب په دې چینل باندې دا هڅه کوو چې تاسو د خپل ځلانده تاریخ نه خبر کړو. مننه.